بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو ډیر د غم خبر ده چې پاکستان ډیفالت کېدو ته نږدې دی 79 79 پرسنټ شانس دي چې پاکستان ډیفالت کوي پاکستان کچری ډیپارټمن څومره غټه خطر ملک ته جوړېږي ملک چې کم دینه څومره تبای او بربادي ترپ ته ځي تاسو ته پداره کی او کچری او ملک ډیفالت شي نو دا غونه به سمو طالبې کوي کمو کومو مطالبه بکي یعقين ورکي دغه مطالبه تاسو ووري نو ډیر زیات بچکم دي نو په خپل ملک په حالاتو باندې خپه شي او دا سي دوه کومه پارټي ني دي په موجوده حالاتو کې د اکسپرت مطابق چې دغه دوه پارتي ني چې کم دي نو دغه ډیمانډ نو دغه مطالباتونه پاکستان بچکول شي او پاکستان چې کم دي د تبای او بربادی نه بچکول شي دیفالت د ټولو نو ولز تاسو ته اېکسبلین کوم چې دا ديسي شي ستوي دیفالت چې کم دي چې وین یو آر انیبلډ ټو پي یو آر ډیټ چې کله ته دا چانق قرضی واخلي او بیا تدا غی صلاحیت نه لري چې هغه ته ادا کی یعنی د ادا کولو صلاحیت نه لري چې د قرضې چې کم دینو طبي هغه ملک ته یا هغه کسته ادا کی نو لهلاسه چې پاکستان تاسو په ډیر زیات قرضدار دی په دې ګورنمنت کې ډیر زیات قرضه غستې شوې ده او چې په هغه کې بیا ساده ایږي نه را شوی نو چې ادا ایږي نه شوی نو پاکستان مجبور دی لاچاره دی چې دا ادا کی او 80% 79 تو 80% چانسز دي چې دا د نشيقه داکولې نو کله دا نشيقه داکولې نو تاسو ته پته ده د بورصوګه داک یو د دا مدد او هیلپ لابسوک راځي عالمی اداري امریکه او مغربي ملکونه نو چې عالمی اداري امریکا شوه او د مغربي ملکونه راضي نوغه پاکستان سره ډیمانډ کوي ستانه بچکم دینو صد د دې په بدله کې سغوړی تاله خو د سی پریافکاست دومره قرضونه نه ادا کوي نو چې اغه ډیمانډ سدي اکسپرټس وای چې اغه ډیمانډ ستکم دینو اغه صدا رنګي ډیمانډ دي نو زمونږ سره د ټولو نو اولنې داده چې د پاکستان او د انډیا ماملااتو باندې به باس کې جديدي ماملاات برابر شي نو ظاهره خبره ده په ماموریتو کې مې بيستانه کشمیر چې کم دینو سوشي د انډیا سره اټي چې په دویم نمبر د پاکستان د روس سره هم تعلقات دی د چین سره خاص کر چې چین هميشه د پاکستان سره په هر ډول غرباندي ولړلې نو پاکستان تبو وایي چې تاسو د خپل پالیسي نه د روس او چینو باسي او اصل کې د امریکا د روس او د چین سره د سپیل د پښورا نو لغه زا نو پکی امریکا په چکمدنو پاکستان په ټوټري د امریکا سایت ته لاړ شي د امریکا غلام به جوړ کړي یو قسم لا نو وای وو ته چې ته د امریکا باندې انحصار مې با په چاینا باندې او په رشیا باندې انحصار مکو با دا غونه ته هælp دا غو سره چکمدنو د ټریډینګ تجارت مغیره دا شیونه مکول شي شی دا ته نه کې نو سبا کې ته ماته دا وای ملک خستالال دړي وړي شو بیا و سراځو چې یو بلک جوړیږي په سنټرال ایشیا کې ډېر غټ بلک چې رشیا چینا د پاږې کې کوم د امریکا و چې تزه ما ساید ته بشي او رشیا او چینا چې کوم دراته سکه دا ته اګنور کا دا ته پریک دا و سراځو د ټولو نه بل یو اهم پوینټ چې غسی پیک چې کوم منسوب ده سی پیک منسوبتا ست پته دا د دری غټ غټ برآزمون د یو بل سره کنيکټ کوي دري غټ غټ برآزمون چې بالکل په یو پلیټ فارم غوندي کې کنه بالکل د یو بل سره کنيکټ کی او دا سی پیک منسوبه کخاله د دې د پچ کم سی پیک روډ د ا وېد دا خو د پاکستان نه پاس شوي نو پاکستان ته د دې غټه فائدې زګه چې اکونومیکل زونونه جوړيږي اکونومیکل زون څه دی اکونومیکل اکونومی څه تابع وي اکونومی پیجن د جنریشن اف ویث اینڈ د ډیستریبیوشن اف ویث دولت پیدا کول او دولت په خلکو باندې شل نو زه ګور سی پیک نه تسکه ته دولت پیدا که دا دولت به خپل ملک په خپل دغه کې کوم دینو شی ټک فل پدې باندې ټسټبل کېږي مضبوطيږي نو تاسو امریکا بتاته وای چې د دین یو روټ جوړکا او د دین بدې غټه قیصرات نه جوړې پويشولي چې د ټو کې اکنامیک زونونه جوړې او د چ خپ خپ دغه ولور کې یعنی چې دا درې بار ازمونه د یو بل سي یو زینشي نو که دا درې بار ازمونه یو زینشي نو ته به امپورټ او اکسپورټ او د قیصي پیسي وختم شي چې دا ختم شي نو پیسې بنه جنریټ کېږي پیسې بنه پیدا کېږي چې پیسې نه پیدا کېږي نو بیا به تاسو کې ته غرق فستاله کو بریښو مو کمل د عملیات لري درلو نو دغه خبره به هم انی ټیک فل قربان دی چې په افغانستان کې او په سنټرال ایشیا کې خاص کر افغانستان کې امریکا به د دوی نه ډیماند کوي چې د غلطه کې به زمما د مفادات او خیال ساتي زمما چې کوم فایده په دغه ملک کې په دغه ځګونو کې پرتی دی د دې خیال به پتاي د دې چوکیدار وتاي د دې د دې چې کوم دنه تو زمما غلامي کوي د دې په خیال ساتي او په افغانستان کې تاسو ته پته ده د دنیا مینرلز دي د دنیا ګولد هر قسم مادنيات او ټک ټک غرونه دي ګیسز د دنیا قسم مادنيات په افغانستان کې دي او امریکا هر هغه ملک باندې حمله کوي په کم کې د داخ قسم ا معدنيات پرته نو وای چې تبه زماده دی خیال ساتي او دا خبرې هم کړو چې زموږ ته کوم شي کست میلاوي شه دي نو پدې کې وای افغان طالبان نه دي شامل پدې کې باقي باقي باکایا پاکستان فورسز انوالي هو انډایریکټلی انوالي ځاني په پرندې غسه افغانستاني شوک لو ځاني شو نکو نو له هغه ته تاسو دا جنگ چې کم دینو چون کې تاسو ورمدد او مرستو نو پدې وجه مونږ بیلل امریکا ورته وای ټیک ویلا نو تب ما له څکه ته به ما له د غزګي د مفادات چې زما کم دي دا غي په خیال ساتي ټیک ویلا نو سونه لغه خبره شو د افغانېستان او د پاکستان چې کم نه ترمنځ تعلقات دومره دغه کې دا هميشه کوششونه روان دي او خلک د دوی ترمنځ هميشه اډو کې وراچي بل د پاکستان سره اټومیک بم دي اټومیک بم چې کم نه تاسو ته پته پاکستان واحد مسلمان ملک دی چې د سره اټومیک بل دی او دا کمزور ملک دی چون کې د نورو ملکونو په نسبت سره نو له هغه دا بهر ملکونه ټول د دیني يريګي چونګي دا کمزورې ملکايینو کچري په دموږه ټیکو کوو حمله وکړو نو لازمند خپل دفاع لپاره ودا د ظالم زوی چې کمند نو ډمبم استعمالوي او دا خبره خپل دفاع ډیفنس بګيوي ډمبم خو پاکستان چې کمند الحمدلله ګورې څومره به جوړ کړي نه داغه صفيګر فکس نه معلوم نو ملکونه د دینه هم ډیر زیات يريګي چې حسینه لکه نور ملکونه خو ډیټیک دی مضبوط دي دغه اټومک بم نشي استعمالوي خو پاکستان بیا نه راتړي هغه چې کمند یو دغه اسلامیک په نوم باندې یو داسې زونه لګیل الزامونه په دې باندې لري نو اټومک بم چې کوم دیوالین کې پاکستان ډیر نظریاتی ملک ته هغه داسې کار نه شي کولای چې بجای یا بیزی چې کوم دی اټم بم استعمال کړي نو یو چې کوم دی نو دې ته وایي چې اټم بم مونږ لاره کوي یا خپل اټم بم دی دا هغه کار ټیکول نو اټم بم به چې اټم بم به دی واغستو نو د یوکرين په شانتي حل وي یوکرين چې کله د رشیا نه جوړا شوله نو یوکرين تسویل امریکا او د یورپ کانتریز و تسوویله چی بای اوس خستاله چا سره جنگ نشته نوستا غو ایټمبم ته ضرورت نشته چې ستا ایټمبم ته ضرورت نشته نو لہذا ایټمبم ته مونږه واپس سکه چې کمデンو دا لاس کا د خپل ایټمبم چې کمデンو ختمي کا نو هغه ختمي کولو چې رشیا پیټیکو کو د دنیا زګونیتی ونی و ایس په جواب کې څه جواب ورله ورنه وو سرازو پلاست او د ټولو نه د ټولو نه خیرنه پوینټ که ستانې سب چينج کوي ستابچو ته به هغه تعلیم ورکړي کې کوم چې مغربي خلک ورکي بالکل اغه ځکه چې څنګه الته د فاميلي سخانه داني او نه څنګه نشته نه کوم دنو پلا مور پوي جنو ستابچوله به مغربي تعلیم ورکړي کیږي هلته چې څنګه د زویو پلا او د لورو د مور د ترمنځ فرق ني پوي شولي تک شان دي بستا بچي ډیل کیږي دغه شناقه به ماڼه به غلامي جوړيږي ماڼه د مغربي سوچ ته د جوړيږي او بالکل دا غونه هغه کوم نظریاتي سوچ است تاریخ اسلامي سوچ است دا به ټوتلی او وسم زمونه روان دي کوشش کوي په میډیا په تروب مختلف سورسز باندې زموږ نه چې کوم دین او هغه سکه یغ لري کوي خو هغه با قاعده په دغنی حساب کې بداغو د مرزی سیزنونه شاملېږي او دا غو د مرزی بچی کوم نه تاسو بچی سبقونه ویني او آی تاسو دې ته تیارې بالکل هیڅو کوړته هم نه دي تیار اوس راځو چې کوم دوه پارټیاني اکسپرټس وای چې دا د ډیپارټ کچریدا د ډیمانډز راغله نو د دې نشری دوه سیاسي پارټی د چاغه چې کوم دین د دې مخالفت کولیش نمبر 1 ا جو جی جمعه اسلامي جمعه اسلامي او هميشه غوخه خیال وکي په هر سپيچ د غوخه تاسو راولي هغه د دقیق شيزو خبري کوي دا کم ډیمار سیمو مغربي تعلیم مغربي د ټول هغه په پدويم دريم سپيچ کې بلغه لازمي د خبري موجودي نو هغه هميشه چې کم دغه سکړه مخالفت کوي دویم چې کم دې ا عمران خان یا عمران خان په ټاپ باندې لیست چې عمران خان ځکه چې جمهور اسلامی دغه چانس نشي مېلولی چې دغه ګورنمنت راشي خو عمران خان داسې یو لیډر دی چې هغه د دې سیزنونو باندې بالکل کلیر کټ انکار کولې شي بالکل چې کم دغه په د باندې لاگو کولې نشي تاسو سره راي کومنت راځخه راي په ویډیو م خوشي لايك پېج د سر لازمی فالو کړئ د مزيد اپډیټس لپاره بخښنه ډیرو الله په فرمان